ډیورن اخوا د پاکستان په خاوره کې د ترهګرو ډلو په پټنځاینو د ملي امنیت شورا سلاکار نیوکې. د بهرنیانو د پوځي حضور د پایت رسولو لپاره له طالبانو د جګړې بندولو په اړه د پخواني ولسمشر غوښتنه. او ناټو تر ټولو سترې پوځي مانورې پیل کړې. ګران لیدونکو سلام، دا کابل نیوز د شپږو بجو خبری سرویس ته خراغلاست. نن سه شنبه د 1404 نوي کال د غوی میاشتې 15مه نیټه ده چې د میلادي کال د مې میاشتې له 15مه نیټې سره سمون لري. پام وکړئ بشپړ خبرونو ته. د ملي امنیت شورا سلاکار وایي چې د ترهګرو پټنځایونه له ډیورنډ کرښې پورې غاړه دي. حنیف اتمر وایي په شمال او جنوب کې د پیل شوې جګړې تر شا د سیمې او نړیوالو هیوادونو مهمې شبکې لاس لري. د ملي امنیت شورا د سلاکار په وینا افغان امنیتي ځواکونه دا مهال له سیمه ییزو او نړیوالو ترهګرو سره په جګړه بوخت دي، او تر هغه چې د ترهګرو ځالې له هیواده بهر ونه ځپل شي دغه جګړه نه ختمیږي. اتمر وایي د سیمې استخباراتي کړیو داسې هڅې پیل کړي چې حکومت افغانانو ترمنځ د درس په رامنځته کولو سره په افغانستان کې خپلو اهدافو ته ځان ورسوي. د ملي شورا د غړو له پرله پسې غوښتنو وروسته د ملي امنیت شورا سلاکار چمتو شو چې د مشرانو جرګې په اولنۍ غونډه کې خبرې وکړي. د ملي امنیت شورا سلاکار په شمالي او یو شمېر جنوبي ولایتونو کې د روانو ناامنۍ تر شا د بهرنۍ هیوادونو د ترهګریزو ډلو لاس ښکېل بولي او وایي چې افغان امنیتي ځواکونه د مهال له یادو ډلو سره په جګړه بوخت دي. حنیف اتمر وایي د افغانستان په شمالي، شمال ختیځو او جنوبي ولایتونو کې د مخالفو وسلوالو لخوا د جګړې مشري د بهرنۍ شبکو لخوا کیږي. اتمر وایي په شمالي ولایتونو کې د بهرنۍ جنګیالۍ د نفوذ هدف د چین، تاجکستان، ازبکستان، روسیې، کشمیر او د منځنۍ آسیا د نورو هیوادونو پر لور ځان رسول دي. در شمال کشور اینا به خاطر علاقه مند هستند که ETIM یا جنبش به اصطلاح اسلامی ترکستان شرقی از اونجا میخواد به چین داخل شود. انصار الله تاجیکستان از اونجا میخواد به تاجیکستان داخل شود. جنبش به اصطلاح اسلامی ازبکستان علاقه مند اونجا است که از اونجا داخل کشورهای آسیای میانه و بالاخره تا روسیه خود برسد. الیتی علاقمند کنر و نورستان است یا لشکر طیبه که از اونجا بتانه در کشمیر خود برسان. د ملي امنیت شورا سلاکار داعش د افغانستان او سیمې لپاره خطرناک ګڼي او وایي چې دغه ډله له افغانستان سره ځکه لیوالتیا ښیي چې دلته د نشه یي توکو د قاچاق له اړخه ځان تمویل کړي او له دې لارې د منځنۍ آسیا هیوادونو ته نفوذ وکړي. چرا داعش علاقمند است به افغانستان؟ به خاطر که یکی از دلایل ای است از افغانستان بتانند کشورهای آسیای میانه و سایر کشورهای همسایه افغانستان با تهدید مستقیم روبرو بسازند. به خاطر که در افغانستان آرزو دارند دسترسی به مواد مخدر پیدا بکنند و از او منابع استفاده کنند بر تمویل فعالیت‌های تروریستی خود. نوموړی وایي بهرنیانو په افغانستان کې جګړه په شمال او جنوب ویشلې او د فزیکي جګړې تر څنګ د افغانانو ترمنځ رواني جګړه هم پیل کړې او په دې توګه غواړي د حکومت، ملي شورا او ملت ترمنځ د درس په ایجادولو، قومي او سمتي مسایلو ته په لمن وهلو خپلو اهدافو ته ځان ورسوي. ما تنها با جنگ فزیکي تروریستي دشمن روبرو نیستیم. در پهلوی ازی یک جنگ روانی را هم علیه ملت ما برا انداختن. مهمترین هدف را که در جنگ روانی دشمن افغانستان تعقیب میکنه بی اتفاقی در بین مردم است. بی اتفاقی در درون حکومت است، بی اتفاقی در درون نظام است. و معلومات غلط و مردم ما میتن. د ملي امنیت شورا سلاکار د افغانستان او پاکستان د اړیکو تر خکې د ورسته د لومړي ځل لپاره په پاکستان کې د ترهګرو پټنځینو ته اشاره کوي او وایي چې د ډیورنډ پورې غاړې د جنگیالۍ پټنځینې دي او پر کونړ او یو شمېر نورو ولایتونو له پورې غاړې د درندو وسلو ډزې لا نه دي بندې شوي. هنوز هم در کونړ و در ولایات جنوب شرقي ما بعضې آتشباری ها و یا هم انداختای که ای طرف خط دیورند است
گاهگاه صورت میگیره. در این مورد ترجیح دادیم که با یک فعالیت شدید دیپلماتیک برخورد بکنیم. د ملي نشورا د سلاکار دغه څرګندونې په داسې حال کې دي چې د هیواد په یو شمېر ولایتونو کې سخته جګړه روانه ده او ویل کېږي چې د دې جګړې رهبري د بهرنیو هیوادونو د استخباراتي کړیو په لاس کې ده. د ملي شورا غړي وایي امریکا امنیتي تړون نقض کړی او د دې تړون له عملي کولو سرغړونه کوي. وکیلان وایي د امنیتي تړون له مخې بهرني ځواکونه د خپل سر عملیاتو اجازه نه لري، خو دا ځواکونه اوس هم د افغانستان په مختلفو برخو کې عملیاتو او هوایي بریدونو ته دوام ورکوي او د ترهګرو ترمنځ توپیر هم کوي. د ملي امنیت شورا سلاکار چې مشرانو جرګې ته استجواب شوی وایي د امریکا په مشرۍ نړیوالو ځواکونو له امنیتي تړون بهر کوم ګام نه دی اخیستی او د افغان حکومت لخوا پرې لګیدلې بندیزونه په ځای دي. د کابل واشنگتن ترمنځ په لاسلیک شوي امنیتي تړون کې د بهرنیو ځواکونو د فعالیتونو حدود هغه موضوع چې د ملي شورا غړي وایي امریکا دا حدود مات کړي، خو افغان حکومت بیا وایي له دې حدودو بهر کوم اقدام نه دی شوی. د امنیتي تړون په اساس امریکا خپل سر عملیات نشي کولی، خو درې ورځې وړاندې د ننګرهار په مومندري ولسوالۍ کې تر هغه وړاندې په کونړ او د غوربند په سیاګرد کې عملیات وکړل او پکې ملکي وګړو ته هم مرګ ژوبله واوښته. د ملي شورا غړي نیوکه کوي چې امریکا امنیتي تړون نقض کړی او د دې تړون په عملي کولو کې له خپل صلاحیت پورته اقدام کړی دی. امریکا خو چې دغه تړون موږ سره افغانانو سره امضا کړی دی، دا د خارجیانو یا د افغانستان باندې چې چا تعرض کی دا لخوانه تعرض کیږي د هغې په مقابل کې د دفاع اوس پورې چې موږ دغه د ولسوالیو د ولایاتو د سقوط یا د مشکلاتو یا دغه کومه پدیده چې د حلالول دی او د وژنې دی دا ګورو، دا خارجي پدیده د په مقابل کې امریکا مسؤلیت نه لري. رئیس او اجرایي رئیس دا اختیارات تا ته درکوي او ته پر دې باندې باوري چې کومې نیمګړتیاوې په دغه امنیتي تړون کې او د سنا مجلس ته پارلمان مجلس د افغانستان ولس تاسو دغه کې چې دوی تاسو دونی باور او اطمینان ته پر دوی لري چې تاسو دوی دغه کوم نیمګړتیا پرته په دغه مادو کې چېستا او پر هغه باندې غور وکړي. اگر امریکا خود دوست استراتیژیک و بسیار نزدیک افغانستان حساب می نماید، بعد به اساس لزوم دوی دو تهدید هایی که در افغانستان روز به روز اشکار می شود همکاری های را بیشتر بسازه. هندوستان مشته امنیتی قواوی تجول متاسفانه سیوری امریکایانو من کړل دو مرز مشته سپیلی ریس جمهور ورغی هغه په تاریخ واچوي. دا ستاس مشوره و ولی مشته امریکایانو ځان دونه مجبور کو چې خاص بد کلاشن کوب دی راکی ماش بد راکی. باور مردم افغانستان ای است که ایالات متحده امریکا در طول 13 سالی که در افغانستان حضور داشته بر صادقانه با مردم افغانستان عمل نکرده. همدارنګه د ملي شورا د غړي په امریکا تور پوری کوي چې د ترهګرو ډلو په نخښه کولو کې فرق کوي او یوازې هغه په نخښه کوي چې امریکا ترې خطر احساسوي. د ترهګري زو ډلو پر وړاندې په دغه دوګونی چلن هم ځکه انتقاد کوي چې د امنیتي تړون خلاف بلل کیږي. دا واضح خبره ده، دوی داعش په خپل هغه کې داعش دوی ترورستان ګڼلی دي. دلته هم زمونږ د یو تعداد طالبان د داعش بیرغونه اوچت کړي دي. همدغه داعشان لکه دوی کې چې په عراق او په سوریه کې په بمبار کوي هماغه او دا دوی دپاره یو دي. دا چې دوی بانې لټوي نو ښه به دا وي چې یو ځلې موږ وزیر د دفاع هغه تعین کړو، هغه من سره راولو او بعد لغې نه د وزیر د دفاع په ژبه ورسره خبرې وشي، دا به ډېره ښایي. او ګناه گفتن کې ما به خاطر از نیروی هوایی کمک نمیگیریم که طالبا یا تروریستا یا دشمنای افغانستان به خانه های مردم آمده جابجا شده، این تیارا بره مردم ملکی ما زیر بمباردمان میمانه. اما ما شما شاهدش هستیم که نیروهای ناتو اگر بخواید که دشمن یا تروریستا را در هر نقطه افغانستان خانه به خانه در زیر خانه باشه اونا مورد هدف خود قرار میدن. لا دو و نیو راهیس د ملی شورا غړو له امریکا سره د امنیتی تړون د لغوه کولو غږ پورته کړی. دوی انتقاد کوي چې امریکا د دې تړون په اساس لا افغان حکومت سره په نظامی برخه کې کړې ژمنې نه دی عملی کړي. خو د ملي امنیت شورا سلاکار وایي د امریکا په مشرۍ نړیوالو ځواکونو امنیتي تړون کې د افغان حکومت لخوا پرې لګیدلې بندیزونه نه دي مات کړي. بازم عرض میکنم که ای پیمان 4 ماه میشه که مورد تطبیق قرار گرفته. مشکلات را که در پیش رو داریم که در چارچوب پیمان باید حل شوه از سوی حکومت وحدت ملی شدید تعقیب میشه. در جنگ قندوز و بدخشان از این قسمم چې مخکې تصویب واخیست با سناتور صاحبانو غوښتنه لرله چې د سولې پرابیتم خبره وکړي، خو اگر
اوس که د افغانستان خلق غواړي خپل نظر بدل کی مطلقا نه کولای شي. که تاسی و غواړي خپل نظر بدل کی مطلقا نه کولای شي. پیمان اخیری ماده اول ولی تاسو خلوسته خو ځکه تاسو رای ورکه پاگه ای که ویل سوی دی چه هر اخوا چه او غواری چه مافقت نامه فسخه کی کولیش؟ در ملی امنیت شورا سلاکار وای در کابل و واشنگتن ترمنز امنیتی تړون عملی شوی او یو ورځ د مخه ولسمشر د دغه تړون د تطبیق په هدف د سار یو کمیسون رامنځته کړی او ډیر ژر به په کار پیل وکړي. پخوانی ولسمشر حامد کرزی وایي د طالبانو له لوري د جګړې دوام بهرنیو ځواکونو ته پلمه په لاس ورکوي تر څو په افغانستان کې خپل حضور ته دوام ورکړي. پخوانی ولسمشر په قطر کې د سولې په برخه کې له وروستیو پرمختګونو ملاتړ کوي او ټینګار کوي چې له پاکستان سره د اړیکو پراختیا باید له بنسټپالنې د اسلام آباد د ملاتړ د پای لامل شي. حامد کرزی وایي په تیر کې د بهرنیو ځواکونو د هوایي عملیاتو سره مخالف او اوس هم له ورته عملیاتو سره په کلکه مخالفت لري. د قطر دفتر چې په پرانیستو او پر دغه دفتر د اسلامي امارت د بیرغ په زړولو سره وسلوال طالبان د امریکا متحده ایالاتو له لوري د دولت د رسمي سیاسي مخالف په توګه په رسمیت پیژندل کېدل. د واشنگتن دغه توطیه د حامد کرزی له لوري په هماغه لومړیو ساعتونو کې شنډه شوه، خو د سولې په برخه کې د دغې ظاهري هڅې له ترسره کېدو دوه کاله وروسته پخوانی ولسمشر حامد کرزی د سولې له نویو هڅو او هغه هم د قطر په دفتر کې موافق دی. حامد کرزی په اوسنیو شرایطو کې د طالبانو په غوښتنه له هېواده د ټولو امریکایي ځواکونو وتل عملي نه بولي او ټینګار کوي چې د دغو ځواکونو بشپړ وتل یوازې او یوازې د طالبانو له لوري د جګړې له بندېدو سره شونې ده. لا طالبانو غواړم چې کوم سره هوکړې ته ورسیږو او افغانستان جوړ کړو، نور بل بهرانیانو حضور ته اړتیا نه وي. له امریکا سره د اړیکو په تړاو هر کله چې د امریکا حضور له افغانستان سره مرسته وکړه له امریکا مې مننه کړې، خو کله چې د هغوی د عملیاتو له امله زموږ خلکو ته درد او رنځ ورپېښ شوی خپله نارضایتي مو څرګنده کړې او د ورته عملیاتو د پای غوښتنه مو کړې. حامد کرزی د کابل او اسلام آباد ترمنځ د اړیکو ښه کېدل د هېواد په ګټه بولي، خو په ویناي کې چیرې د اړیکو دغه ښه کېدل رښتینو او دوه اړخیزه وي. دغه راز پخوانی ولسمشر په قطر کې له طالبانو سره د سولې په برخه کې له شویو پرمختګونو ملاتړ کوي. زه له شوي پرمختګ سره ډېر موافق یم او دا هغه څه دي چې موږ هم غوښتل، په دې هیله چې دغه پرمختګونه سولې ته د رسېدو لامل شي. د پاکستان په تړاو افغانان له پاکستان سره د اړیکو د ښه کېدو پلوي دي، خو دغه اړیکې باید د دوو مستقلو هېوادونو ترمنځ پر مساواتو ولاړې وي. دغه شانته اړیکې به هغه مهال رامنځته شي چې پاکستان له بنسټپالنې څخه د وسیلې په توګه کار وانخلي. حامد کرزی د 2009 کال په ولسمشری ټاکنو کې د بارک اوباما د اداري لاسوهنه د امریکا د حکومت طرح بولي او ټینګار کوي چې له امریکایي وګړو سره هیڅ راز ضدیت نه لري. پخوانی ولسمشر د افغانانو له حقونو دفاع او د افغانستان د ملي حاکمیت ساتل د ولسمشری پر مهال له خپلو مسؤلیتونو بولي او وایي چې هم په تیر او هم په راتلونکي کې د امریکایي ځواکونو له هوایي عملیاتو سره مخالف دی. زه له امریکا متحده ایالاتونو سره هیڅ راز ایدیالوژیک مخالفت نه لرم او د امریکا د خلکو د مرستو منندوی یم. د افغان ولسمشر په توګه زما دنده دا وه تر څو د افغانانو د حقونو او د افغانستان له حاکمیته دفاع وکړم. زه له ځایه د امریکا له هوایي عملیاتو سره موافق نه وم او په هیڅ وجه به نه هم په تیر او نه په راتلونکي کې د امریکایي ځواکونو له هوایي عملیاتو ملاتړ وکړم. د امریکایي ځواکونو له هوایي عملیاتو سره د پخواني ولسمشر مخالفت په داسې حال کې دی چې په دې وروستیو کې وی پیلوټ الوتکو د عملیاتو د پراختیا ترڅنګ امریکایي ځواکونو د هوایي ملاتړ پر مټ په کلیوالي سیمو کې عملیات له سره پیل کړي دي. د دوهې په وروستۍ ناسته کې طالب استازو د قطر دفتر د بیا پرانستل کېدو غوښتنه کړې. د سولې عالي شوراوی د طالبانو استازو په دې ناسته کې خپلې ټولې غوښتنې وړاندې کړې او په اساسي قانون کې د تعدیل ترڅنګ یې له افغانستان نه د بهرنیو ځواکونو ایستل د مهمو شرطونو په توګه مطرح کړل، خو بهرنیو چارو وزارت د دغه دفتر له پرانستل کېدو سره مخالفت کړی او د ملي امنیت سلاکار وایي په دې ناسته کې د افغان حکومت رسمي استازو ګډون نه دی کړی او حکومت لومړی سوله له پاکستان سره کوي.
د قطر په پلازمینه دوحه کې د لومړي ځل لپاره د افغانستان په جګړه کې د ښکېلو اړخونو استازو په یوه بین الافغاني ناسته کې د سولې لپاره خپلې غوښتنې او شرطونه په روښانه ډول وړاندې کړل. له هېواده د بهرنیو ځواکونو وتل، په اساسي قانون کې د تعدیل رامنځته کول او په قطر کې د رسمي مذاکراتو لپاره د یوه رسمي دفتر پرانستل د طالب مشرانو مهم شرطونه بلل شوي. د کنفرانس ګډونوالو غالبا په دې باندې توافق کړی ده چې د طالبانو د اسلامي تحریک لپاره باید یو دفتر موجود وي. دا یو ښه خبره ده، ولې دا دفتر تر کومې عنوان لاندې؟ دغه یو اختلافي ټکی و چې آیا دا دفتر به د طالبانو د اسلامي تحریک دفتر وي او که به دا دفتر د افغانستان د اسلامي امارت دفتر وي. په دې باندې دا هغه خبره ده چې د افغانستان تر حکومت پورې اړه لري. د اسلامي امارت تر نامه لاندې د قطر دفتر دوه کاله وړاندې په دوحه کې پرانستل شو چې هغه مهال پخوانی ولس مشر حامد کرزی له دغه ګام سره کلک مخالفت وکړ او دغه چاره یې له ملي حاکمیت سره په ټکر کې وبلله. د کرزی د مخالفت دلیل دا و چې د امریکا له ولس مشر باراک اوباما سره د شوي توافق او د هغه د تضمینی لیک برعکس چې دغه دفتر به د طالبانو لپاره د مذاکراتو آدرس وي، طالبانو د اسلامي امارت د سیاسي دفتر په توګه پرانیست او دا ویره یې رامنځته کړه چې دا به په افغانستان کې د جمهوري دولت تر څنګ د اسلامي امارت او د افغانستان تجزیه کېدو ته زمینه برابره کړي. د افغانستان د ملي امنیت شورا د قطر ناسته غیر رسمي بولي او د بهرنیو چارو وزارت د دغه دفتر له بیا پرانیستل کېدو سره مخالفت کوي او وایي حکومت دغه کار ته اجازه نه ورکوي. مجلسی که در قطر صورت گرفته چند روز قبل قطعا مجلس رسمی از دید حکومت افغانستان نبوده او دولت افغانستان در او به هیچ وجه نماینده رسمی نداشته و قطعا خود مکلف به اجرای هر نوع فیصلی که اونا کرده باشند نمیدون. مطلق هر نظری که در او جرا شده نظر شخصی افراد است و دولت افغانستان قطعا او را جز یک مذاکره رسمی و یک موافقه رسمی نمیدانه. موقف حکومت جمهوری اسلامی افغانستان در این رابطه روشن است که جمهوری اسلامی افغانستان یک دولت و یک حکومت مشروع و دارای حمایت مردمی دارد و همیشه همین یک دولت و یک حکومت خواهد داشت. د ملي امنیت سلاکار وای د سولې خبرې تر اوسه رسمي نه دي پیل شوې او د حکومت دریځ دا دی چې اول به له پاکستان سره سوله کوي. د ملي امنیت سلاکار چې ویل کیږي تر ډیره د سولې په خبرو کې ښکیل دی، وای د افغان وسلوالو مخالفانو پر وړاندې د سولې دروازې پرانستې دي خو د بهرنیو ترهګرو ډلو پر وړاندې به جګړه جاری وي. در حالی که دروازه سیاست دولت جمهوری اسلامی افغانستان بر روی اقدامات صادقانه صلح باز است، اما به هیچ وجه این مانع تقویت قابلیت ها و قدرت دفاعی امنیتی ما نباید شد و این به هیچ وجه شامل حال کسایی نمیشه که دست به کشتار بی‌رحمانه مردم ما میزن. سرالدی چی تر دا محاله دا قطر دفتر پر رسمی دول نده پرانستل شوایی خو قطر ته له کابل نه د تللي پلاوي جوړه ښیي چې دغه خبرې اترې د افغان حکومت په صلاح مشوره شوي دي. د فراه والي وایي په پشترود او بالابلوک ولسوالیو کې وسلوالو ته ماتې ورکړې او دوی ته یې درانه مرګ ژوبله هم اړولې ده. د فراه والي آصف ننګ وایي وسلوالو د پسرلنیو عملیاتو په لړ کې پلان درلود چې په فراه کې پراخ بریدونه وکړي خو د امنیتي ځواکونو له لورې په شا تمبول شوي دي. ننګ ډاډ ورکوي چې په فراه کې د وسلوالو د عملیاتو شنډولو لپاره کافي تجهیزات او امکانات لري او د تعرضي عملیاتو لپاره هم د کورنیو چارو وزارت په لارښوونه پوره تیاری نیولی دی. په دواړو ولسوالیو کې په دوه درې محاذه کې دوی جنګ وکړو. البته په درې سره محاذونو کې په پشترود ولسوالۍ کې دوی شکست وخوړ او هم یې په بالابلوک کې چې حمله وکړه حمله یې شکست سره مواجه شو او تلفات یې ورکړو. دښمن ارزښتونه او نوامیسونه د دفاع مکمل تیاریان هم لرو او امکانات هم لرو.
د اطلاعات او فرهنګ وزارت د رسنیو د سرغړونو څېړلو کمیسیون لغوه کړ. د اطلاعات او فرهنګ وزارت مسؤلان وایي د پریکړه د رسنیو له استازو سره د ولسمشر او اجرایه رئیس تر بحثونو وروسته شوې. د اطلاعات او فرهنګ وزارت د یاد کمیسیون لغوه کېدل مني، خو وایي د رسنیزو سرغړونو د قضیو څېړلو لپاره د یو بل بنسټ موجودیت ضروري دی. د اطلاعات او فرهنګ وزارت له ولکې د رسنیو د سرغړونو څېړلو کمیسیون په استلو له دې وزارت سره د خبریالانو تر ډیرو جنجالونو وروسته بالاخره دغه کمیسیون خپل د اطلاعات او فرهنګ وزارت لخوا لغو اعلان شو. که څه هم ولسمشری ماڼۍ په دې اړه څه نه دي ویلي، خو اجرایه ریاست وایي د رسنیو له استازو سره د ولسمشر او اجرایه رئیس تر ډیرو بحثونو وروسته دغه پریکړه شوې ده. این تصمیم در مرحله اجرا وزارت اطلاعات فرهنگ اجرایی کرده، اما تعهد برای لغو وزیر ماهای قبل رئیس اجراییه و همچنان به جمهور کشور نهادهای فعال در حوزه آزادی بیان و حمایت از رسانه‌ها سپرده بود. حالا در مرحله اجرا این اقدام نیکو به موقع از سوی وزیر محترم اطلاعات فرهنگ گرفته شده. امیدوار هستیم که در آینده نزدیک کمیسیون این دوره قانون رسانه های همگانی دسته داده و از این طریق ما بتوانیم تعهد خود را در قبال حراست و دفاع از آزادی بیان و فعالیت آزاد رسانه ها کشور را اجرا بگذاریم و عملی کنیم. د اطلاعات او فرهنګ وزارت دغه کمیسیون لغوه کېدل مني او وایي د بیان ازادۍ ته د درناوي په خاطر دغه پریکړه شوې ده. ما فکر میکنم که حتی اگر تنها از طرف شخص وزیر اطلاعات فرهنگ مبلغ شده باشه، این احتمالاً ناشی از نمو صحبت رئیس اجراییه دکتر سیف عبدالله است که در یک نشست گفته بود که سانسور نباید باشه و اینا. من فکر میکنم که ضرورت یک نهاد که بتونه مثلا اونطوری که رسانه های ما حق دارن روی کارکردهای حکومت اشخاص و اینا مکس بکنن. در رسنیو د سرغړونو څېړلو کمیسیون داسې مهال لغوه کیږي چې خبریالان او د رسنیو فعالان په بیطرفانه ډول د رسنیزو سرغړونو د قضیو د څېړلو لپاره د یو بل کمیسیون د رامنځته کېدو غوښتنه کوي. د کاس هزار پروژې عملي چارې به په راتلونکو څو میاشتو کې پیل شي. د اوبو او برېښنا وزارت موین وایي د دغه پروژې د پلي کېدو لپاره لومړي پروګرامونه په جدي ډول پر مخ روان دي او ټاکل شوی په راتلونکو څلورو میاشتو کې عملي کارونه پیل شي. اخوا د اقتصاد وزارت په هیواد کې د کافي برېښنا نشتون د اقتصادي ودې پر وړاندې لویه ستونزه بولي او وایي چې د برېښنا په نشتون کې خصوصي سکتور وده نشي کولی. اوس مهال د افغانستان ډیره برخه د برېښنا له نشتون سره مخ ده، خو افغان حکومت د برېښنا د بندونو د جوړولو پر ځای دې ته ترجیح ورکړې چې له خپلو ګاونډیو هیوادونو څخه برېښنا راونیسي. د کاسازر پروژه چې د قرغزستان، تاجکستان، افغانستان او پاکستان ترمنځ لاسلیک شوې، د سیمې په کچه لویه پروژه بلل کیږي چې د نورو هیوادونو تر څنګ افغانستان هم ترې لویه ګټه پورته کوي. د اوبو او برېښنا وزارت موین چې د برېښنا شرکت کلنۍ غونډه ته یې خبرې کولې، یاده پروژه د هېواد لپاره ګټوره بولي او وایي چې په راتلونکو دریو میاشتو کې به یې عملي چارې پیل شي. پروژې کاسار امضا کردیم، انشاءالله ظرف 3-4 ماه کار ساختمانش انشاءالله شروع خواهد شد. برق ترکمنستان هم تقریبا 2 سال است که سر زیر کار میشه، با اکمال خود این لین که ظرف شاید 3 سال طول بکشه از آقامه الا کابل، حداقل ما را وقت میتا که ما به این طرف پروژه های تولیدی خود. پا ورته مهال د اقتصاد وزیر د برېښنا نشتون د اقتصادي سکتور د ودې پر وړاندې لویه ستونزه بولي او وایي چې د برېښنا په نشتون کې خصوصي سکتور نشي کولی په سمه توګه خپلو فعالیتونو ته دوام ورکړي. یکی از دلایل عمده ای که سکتور اقتصادی افغانستان نمیتونه انکشاف بکنه نبود برق وافر با قیمت پایین است. اکثر فابریکه های تولیدی افغانستان که نمیتونن رقابت بکنن با منطقه و جهان و یا تولیدات خود ادامه دادن نمیتونن، دلیلش نبود برق کافی و با قیمت پایین است.
هخوا د برېښنا شرکت مسؤلان وایي اوسمهال د هېواد 80% برېښنا وارداتي ده او یوازې 40% یې تولیدي ده، خو هڅه کوي چې د تولیدي برېښنا کچه لوړه کړي. متاسفانه ما 80% برق وارداتي داریم، 20% از تولید خود داریم که ما متاسف هستیم و ما ظرفیت های بسیار زیاد داریم. امید است که ما بسیار به زودی پلان های حکومت فعلی ما همی است که از منابع داخلی خود زیاد استفاده بکنیم که وقت است که برق مرزان تر میشه و برق مطمئن و تحت کنترل ما میباشد. افغانستان سربیره پر دې چې له کاسا زر پروژې څخه 300 میگاواټه برېښنا په ارزانه بیه ترلاسه کوي، تر څنګ یې د برېښنا د لیک له امله به هر کال 45 میلیونه ډالره د ترانزیت حق هم ترلاسه کړي. بیا هم ښه راغلاست. ناټو تر ټولو سترې اوبتلې مانورې پیل کړې. په دې مانورو کې د ناټو 11 غړي هیوادونه او سویډن ګډون لري. په ورته مهال روسیا هم د دویمې نړیوالې جګړې د اویایمې لسیزې په مراسمو کې ډول ډول پرمختللي تجهیزات نندارې ته وړاندې کوي. دا سعودي عربستان او فرانسې مشان وایي چې د شپږو قدرتونو او ایران ترمنځ اټومي تړون باید د سیمې د بې ثباته کېدو سبب نه شي. د فرانسې ولسمشر د دوشنبې په ورځ په ریاض کې د سعودي پاچا سره د لیدنې پر مهال وویل چې پاریس هم له تهران سره داسې تړون کول غواړي چې ریښتونی او نورو ته تاواني نه وي. عربي نړۍ د ایران او شپږو قدرتونو ترمنځ خبرو ته د شک په سترګه ګوري او فکر کوي چې ممکن د تهران اټومي پروګرام په سر داسې تړون وشي چې دوی ته به زیانمن وي. دا هیوادونه هڅه کوي چې له لویدیځو هیوادونو وصله او تجهیزات راونیسی. د فرانسې ولسمشر د دوشنبې پورې سعودي عربستان ته د تللو مخکې په قطر کې د دغه هیواد له چارواکو سره د 40 رافال جنگي الوتکو تړون هم لاسلیک کړ. ګران لیدونکو، د دې سات خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مو مننه تاسو ته ښه وخت.